پښتون. زه یو اواره یو سرګردان او یو پښتون یمه. زه د ژوندانه د ویر شپېلۍ د غمو یون یمه. یو ځل سکندر زما هیواد تر پښو لاندې که بل وارې عربو بې کلتوره بې وطنه کړم. وروسته بیا چنګیز په ما د ظلم لمبې بلې کړې. بل ځلې تیمور بې هدیري او بې کفنه کړم. زه هر جهانګیر او هر وحشي یو ځل ځپلی یم. زه هر بې وطنه خپل وطن کې ځورولی یم. څو ځلې نیولی باچاهانو هندوستان په ما. زه د هر جابر د هوس لار کې وژل شوی یم. څو واره له ډال او له خنجر او کمربند سره یا رانیول شوی یا په نورو پلورل شوی یم. ما چې چاته تاج او سلطنت او واک ورکړي دي زه بیا د هغه په لاس بندي یا شړل شوی یم. زما په ځیګر ایښې زمانې لږ پرهرونه دي. زما په ځیګر ایښې زمانې لږ پرهرونه دي. زما له خولې وتلي میلیونونه فریادونه دي. زما په مټ عربو ملتونه لاندې کړي دي. زما په زور بابر پراخ ملکونه رانیولي دي. زما په یون محمود د سمنات بودکده ماته کړه. زما په تیغ څوک مړه څوک سلطنت ته رسېدلی دي. ما ته مګر تورې لوږه تنده بدبختي راوړه. ډېر ځل مې یوې ګولۍ ډوډۍ پسې ژړلې دي. څوک چې فاتح شوي زه یې ورکې درولی یم. دا زما تقدیر دی. زه تل وږی ګرځېدلی یم. نه نه زه غلط شوم. ما څوک لاندې کوی نشي. ما د چا قوت بربادوی او څملوی نشي. ما په غلامۍ کې له دې وروسته څوک ساتی نشي. ما له خپلې لارې اړوی او ګرځوی نشي. ما څوک په ګولیو او ورونو ماتوی نشي. اوس ستر ملتونه څوک خوړی او هضموی نشي. ما څوک ښخوی محوه کوی او ورکوی نشي. زه اوس د پیړیو له خوبونو راویښېږمه. لږه دمه راکړه ازادۍ چې در رسېږمه. نور د چا لپاره ستر ښارونه ورانه ومنه. وینې بهومنه او چاته څه ګټه منه. یوه کونډه که ومنه او بل یتیمه ومنه. دوست خفه که ومنه دښمن خوشحاله ومنه. بیا د چا لپاره خپل بچي حلاله ومنه. بې له خپلو خلکو تر چا سر قربانه ومنه. ما ته غوږ کې نوي حوادثو څه ویلي دي. ما د دې استاد درسونه ټول په زړه منلي دي. زړه خو هغه زړه وي چې جذبه د ازادۍ لري. سر خو هغه سر وي چې هوا د سربازۍ لري. مټې هغه مټې چې توفیق د آبادۍ لري. زه هغه ملت یم چې ننګونه او مردي لري. تندر او طوفان لري. برېښنا او ترږمي لري. لاره د نجات لري. ماڼو لري. بیړۍ لري. زه د طوفانونو په زنګو کې روزل شوی یم. زه د زمانې سختو څپېړو ازمایلی یم. یو شی سره یو شی. ای غریبو پښتنو ورونو. ای زما پښو لوسو خبنو او غوبنو ورونو. ای زما بدمرغو در په درو لیونو ورونو. ای زما د پرون د بېوسیو د اسرو ورونو. ای زما د هیواد د سباوون د عظمتو ورونو. ای د انقلاب د غورځنګونو د څپو ورونو.
پاتې ملا مخې ته درانه درانه مزلونه دي، غرونه دي، کوهي دي، بې حسابه ګړنګونه دي. یو شی سره یو شی، غریبو پښتنو ورونو.